دا اوس چې د لیلا مجنون د ریکارډ دویم سیټ ما واړولو هغه طرف ته رفیق غزنوی چې د خپل ځان روب شو دا اوس د ډبلیو ایم خان اواز دی وزیر محمد خان چې دی د نوخارو د پورې نوخار او دی د دا ټول رشتہ داران د درواره نوروز دا ټول ما سره ملو شوي په ده باندې مونږ خبر هم کړی د د کور ام ما کتلی د ده عرس د دی ما کتلی خپل خپلوان رونه ټول عرصې په نوخار کې موجود دي خاندان یې نو دی په سنکت نه مخکې په سایلنټ فلمونو کې هم لکه د خاموش فلمونو کې هم دی د کار کړی وزیر محمد خان په دې فلم کې لیلا مجنون کې کار هم کړی دا ریکارډ یې ویلی او د پیلا فلم د آواز پیلا فلم چې بولتا فلم نو په هغې کې دے دے اللہ کے نام پر دے دے اغم پکے دا پاسن 31 کے دا ریکارڈ پر دکے ویلے دے نو دا دا ڈبلیو ایم خان کھولے آواز دے دا ووری دے دا نوخارو دے دا مون دا لوی نوخارو پاو دا کھولے ریکارڈ دے نو اے تور لیلے دیوانا بشم Thank you.